سلامونه. په مایکروسافت شیټ کې دغه ډول یو جدول لرو. د افغانستان د ځینو ولایتونو او مرکزونو د نومونو لیست دی. دغه لیست له 3 کالمونو څخه جوړ دی. A B C یا شمیر، ولایت، مرکز. د ولایت په کالم کې د هر ولایت نوم لیکل شوی دی. بادغیس، بامیان، بدخشان، بغلان، بلخ. او په مقابل کالم کې د مرکز نوم لیکل شوی. مثال د بادغیس هغه کلاینو دی، بامیان هغه بامیان، د بدخشان هغه فیض آباد دی. له موږ څخه غوښتل شوي دي چې د ولایتونو تعداد مشخص کړي. څو ولایتونه دي؟ که زه راځم او یو ولایت حسابومه، بادغیس 1، بامیان 2، بدخشان 3، بغلان 4، بلخ 5. که زه دغه لیست تر اخره پورې حساب کړم نو زما حال به څه وي؟ هم به ستړی یم، هم به له کاره خوند نه اخلم او هم به په لنډ وخت کې ونه کولی شم چې مقابل لوري ته چې زما څخه جواب غوښتي دي جواب ورکړی شم. ښه، نو د دې کار لپاره چې هم مو لیست ژر محاسبه کړی او هم مو و دغه لیست ته په مسلسل ډول شمیر ورکړي، یعنې 1، 2 او 3 تر اخره پورې دغه لیست چې دی مکمل کړو. زموږ د نن ورځې موضوع چې ده هغه په دغه A کالم باندې متمرکزه ده. څنګه کولی شو چې دغه لیست کې اعداد په مسلسل ډول راوړو؟ 1، 2، 3 د لیست تر اخره پورې. د دې کار لپاره څو طریقې شته. راځم یوه طریقه به په همدغه ویډیو کې توضیح کړم. لومړۍ طریقه کې راځو د شمیر لاندې درېږو او له کیبورډ څخه د اعدادو مسلسل ټایپول شروع کوو. 1، 2، 3، 4، 5، 6. همدغه ډول تر اخره پورې دغه لیست چې دی ټایپوو. د دې او مخکینی کار چې موږ راتلو هر ولایت مو حسابوي 1، 2، 3، 4، 5 هیڅ توپیر نشته. یعنې دا کار هم لکه مخکینی کار ډیر ستړی کوونکی دی او کومه نتیجه چې زموږ څخه په لنډ وخت کې غوښتل شوې ده هغه نشو کولی ورکړو. یعنې دغه طریقه به نه استعمالوو، چندانې طریقه نه ده، خوندوره نه ده. راځم دوهمې طریقې ته. دوهمه طریقه نسبت اولې طریقې ته ډیره دلچسپه ده. راځم د شمیر لاندې کالم سیل کې درېږم، 1 ټایپومه، بیا بل سیل کې 2 ټایپومه او وروسته راځم دا دواړه سیلونه انتخابومه. تر انتخاب وروسته په دغه کونج کې د مثبت علامه چې وینئ پر دغه باندې کلیک کوم او تر اخره پورې کشوم یې. تو ګورئ له 1 څخه تر 28 پورې نمبر یې په مسلسل ډول ډیر ژر راته راوړ. درېیمه طریقه یې څه ده؟ راځم د شمیر لاندې درېږم، 1 ټایپومه، بیا 2 ټایپومه، دا دواړه سیلونه انتخابوم. په دغه کونج کې چې د مثبت علامه راغله ډبل کلیک کوم. یعنې دا ځل زه نه غواړم چې کش یې کړم تر اخره پورې. ډبل کلیک کوم، تر اخر د لیسته پورې به ماته مسلسل عددونه راوړي. وګورئ تر اخره پورې راوستل. څلورمه طریقه. په څلورمه طریقه کې 1 ټایپومه تر شمیر لاندې، وروسته راځم دغه د مثبت علامه چې ده دلته کلیک کوم او د کیبورډ څخه د کنټرول بټن نیسم، دا تر اخره راکشوم. وګورئ د اول څخه تر 28 پورې نمبر راته راوړ. دا وه څلورمه طریقه. پنځمه طریقه څنګه ده؟ راځم دلته 1 ټایپومه، په لاندې ځای کې زه مساوي وهم، پورتنۍ خونه انتخابوم او وروسته ورته وایم چې دا د 1 سره جمع کړه. اوس چې انټر ووهم هغه 2 شو. دا دوهمه خونه انتخابوم، د مثبت پر علامې باندې ډبل کلیک کوم. وګورئ له اول څخه تر 2، 3، 4 تر اخره پورې اعداد راوړله.
شپږمه طریقه څه ده؟ دا کیدای شي زموږ د نننۍ ویډیو وروستۍ طریقه وي، که څه هم د شمېر لپاره ځینې نورې طریقې هم شته، خو هغه به په وروستنیو یا راتلونکو ویډیوګانو کې توضیح کومه. شپږمه طریقه څه ده؟ شپږمه طریقه زه راځم یو ټایپومه او وروسته دغه کالم چې دی مکمل انتخابومه. کله چې مې انتخاب کړ په هوم تاب کې راځمه دلته فیل، په فیل کې زه سیریز انتخابومه او په سیریز کې کالم انتخاب کومه او دغه نه وروسته ورته وایم چې سټپ والیو یعنې لومړی نمبر چې شروع کوې له اول څخه شروع کړه او سټاپ نمبر نه ورکومه ځکه چې خپله اتوماتیک ډول اخري پورې دی دغه نمبر ګذاري کوي. راځم پر اوکې باندې کلیک کومه، وګورئ 1 2 تر اخره پورې لیست راته عدد گذاری کړ. دا و د مسلسل ډول نمبرونو راوړلو طریقې.